تګ لارې نه لري. ګوره که تا کې عقل منطقي، که ته هیبتي ځناور نه یې، که ته سپږن نه یې، ته ماته څنګه یې؟ جوړې بخیر یم. صحت دې ښه ده. ولې دا قواره دې نه ښکاره ورور؟ قواره خو وروره د ګوشۍ کیمره نسته، خرابه ده. د ګوشې کمره دې نشته او زه به دې دومره غټه اوږده ده کنځل کوې. نو دا خو د موږ طریقه نه ده، موږ تصویران نه اخلو او نه تصویران چاته ورښکارو، دا حرام دي. دغه نیټ هغه د استعمالول هم حرام دي که نه، سکس فلمونه کتل هم حرام دي، هلکانو سره لواطت کول هم حرام دي که نه، انسان وژل هم حرام دي که نه، د خلکو حق خوړل هم حرام دي که نه. بالکل ټول حرام دي، داسې هر څوک کوي دا حرام دي. موږ یوازې له اسلامي نشریاتو موږ په ټوله نړۍ کې یو د نیټ لاس رسی لرو د کفري هېوادو له چمو د افغانستان د غلامانو ملاتړ سره. کوم ولایت پورې مربوط دی؟ خپل پیغام رسوي. زه د غزني ولایت پورې مربوط یم. دا نیټ استعمالول حرام نه دي؟ نیټ په اسلامي نشریاتو پورې چې موږ اسلامي نړۍ ته او کفري هېوادو ته خپل طاقت د دې له لارې ورښیو، بالکل نه ده حرام. ښه، ته که حدیث ماته ووایه چې پیغمبر علیه السلام ویلي دي چې نیټ چلول د دغه لارې حلال دي. ته یې ماته ووایه چې پیغمبر علیه السلام ویلي چې حرام ده. خو ته ماته ووایه چې هغه دي حلال دي. زه درته وایم چې زه خبر نه یم چې پیغمبر علیه السلام، زه خو اسلام کې دومره پوه نه یم، ته خو د حرام او حلال خبرې دلته ماته کوې. ما خو داسې تا ته نه دي ویلي چې یا به حلال یا به حرامي. زه دا درته وایم چې موږ خپله مبارزه و نړیوالو ته ښکارو چې موږ الحمدلله مجاهدین اسلامي امارت افغانستان و ټولې نړۍ ته به خپل طاقت د دې له لارې ورکوو. آفرین. د ښځې کالي نر ته اغوستل حلال دي که حرام دي؟ حرام دي. د نر د ښځې زامه کول حرام دي، او کوم چې پروپاګند د تاسې لخوا خپرېږي هغه هېڅ حقیقت نه لري. خپلو عسکرو ته چې څوک خپلې د ښځو جامې دا ستاسو ګیرور چې د ښځو جامو سره ګیر کېږي هغه حلال دي که حرام؟ د اتلانو په جامو کې به تاسې ته درځو، په تاسې به حملې کوو. په جامو مهرباني وکړه، اړیکه دې خرابه شوه. ښه، تا ته وایم د ښځو کالي اغوستل حرام دي که حلال؟ ته ماته دا خبرې پرېږده چې د ښځې کالي حلال دي که حرام دي. چې دا ته ماته ناستې دي د ښځې په جامه کې راته ناستې، دا ته حلال کار کوې که حرام؟ هغه به د ښځې لباس یوازنی چې ته د ښځې په کلیپ کې ماته ناستې، دا ته حلال کار کوې که حرام؟ کوم ځای دی د ښځې کلیپ کې زه ناست یم؟ ته ګوره دا ده، تا په د انسان په مخ باندې ږیره د نارینه په مخ باندې ږیره د تا په مخ باندې ږیره نسته، د ښځې په مخ ږیره نه د تا په مخ هم ږیره نسته، تا په مخ ګر سره داسې نشته. ږیره پرېښودل څه شی دي؟ حتی وجوب ته رسېږي، ځکه ټولو پیغمبرانو ږیرې حدیث ماته وایه حجوب ته رسېږي، ماته یې وایه. نو ته زه تا ته حدیث وایم، ته خو یو تا ته د حدیث ضرورت نشته، ته خو جاهل یې. جاهل ته څوک حدیث وایي؟ که ته عالم وې با عمله وې ما به تا ته حدیثونه ویل. اوس که ته ثابته یې که د تا چې شی زده یي، خو ته ما ته ثابته که چې زه دې نه ایسته پرېږدم، حدیث راته وایه په دې حدیث کې پیغمبر علیه السلام ته دې حده تایید کړی چې ږیره پرېښودل د دغه حده پورې او دغه شیان دي. یا مثلا واجب ده، د واجبو حکم دا ده، د سنتو د واجبو ترمنځ فرق چې د سنت په څو قسمه دي، دا ټول راته واضح که چې زه پوه شم. سنت خپله په څو قسمه نبی علیه السلام باندې دي. حدیث مبارک کې فرمایي، غوږ ونیسه خبرې ته غوږ ونیسه. نبی علیه السلام په حدیث مبارک کې فرمایي، وایي هغه منافقین کوم چې ږیرې رخوي هغه ماته له هغه چا حدیث ووایه، د حدیث مفهوم وایم، ته په عربي حدیث ووایه، خپله حدیث ووایه، خیټالوژي مه استعمالوه. حدیث ووایه، روایت یې وښکه، د بخاري شریف نه ده، ضعیف حدیث ته، مسکین حدیث ته، قوي حدیث ته. حدیث ووایه، روایت یې وښکه، صفحه یې وښیه چې زه بیا وګورم.
مفهوم یې څه کوي مفهوم خیټالوژي راته استعمالوي حدیث مفهوم د کوم ځای نه روایت ده د چا نه روایت شوی عایشې رضی الله تعالی عنه روایت کړی ابو هریره نه روایت ده علي رضی الله تعالی عنه نه روایت ده خپله پیغمبر علیه السلام نه روایت ده دغه راته وایه ګوره وروره ته خو ګوره په دې خبره باندې نه ګوره وروره پوهېږې زه چې زه تا ته د پوهېږم حدیث زه ستا اثبات نیکه ته وکړم تا درس ته څه ورکوم معلومه په دیني کې زه پوهېږم چې زه تا نه دونه پوښتنې کوم مخ دې پټ کړی ده زه که ښځه یم که نر یم دغه مخامخ درته ناست یم مخ دې پټ کړی ده په دې ډارېږې چې مرګ د چا له لاسه ده مرګ د خدای جل جلاله له لاسه ده که نه زه له مرګه بلکل نه ډارېږم که زه له مرګه ډارېدلی زه به د تا په مرکزونه به مرګ د خدای جل جلاله له لاسه ده که نه ده داسې ماته وایه مرګ د خدای جل جلاله له شاته لاسه ناستې ده زه که خو نه نر یم په تا حملې کوم ده وایم زه خو نر یم چې درځمه د تا په مرکز په تا باندې حمله کوم ښځه خو تیزې د تنبور شاته ناستې زه چېرته یم ته چېرته یې ته که نر وې انډیواله تا به پنجابي ته خدمت نه کوو هغه پرېږده زه دا خبرې پرېږده چې ته په ما حملې کوې که نه کوې زه تا نه دا سوال نه کوم چې ته حملې کوې خدای دې کړي چې تمام ورځ دې په کونه کې بم کېږي زه نر یم مرګ یې وکړې نر که چېرته وای تا به خپله څېره ښکاره کړې وه سپږنه ما خبرې ته غوږ شه چې زه درته چې وایم دغه مرګ د چا له لاسه ده ګوره بیادبي مه کوه بیادب الفاظ مه وایه مرګ د الله پاک له لاسه ده هر انسان ته د الله پاک له لاسه مرګ راځي خو کوم له مرګه چې تاسې ډارېږئ له ځان هم تنبیې راتاو کړي دي په ګوجیو کې دننه ناستې خالي پښې راوتلي سرونه هم کته نیولي زه چې وایم ته چې وایې مه چیمېږم دمبورې مه چیمېږه ښځه ورک که چې مرګ د خدای جل جلاله له لاسه ده ته ولې خپله څېره پټۍ خبرې کوې بیا څېره پټۍ دومره ډارېږې دومره د نس کې دال نه ټینګېږي نو د ما ډار له تا نه ده ته خو ګر سره ماته یقیني معلومات لوره تا ته د خبرو په سر کې راول ولې ډارېږي ما تا خو بحث کوو که نه خو زه م افغان یم ته م افغان یې زه به م یو ورځ رئیسمه و ته م په افغانستان کې ولې ډارېږي نو ما تا خو بحث کوو ما تا خو په بل چي نه غږېږو مهرباني اول دا څېره ښکاره کړه خو زه ورکم زه پوهېږم څېره نسې ښکارولی هسې پروپاګنډ کوي حدیث ماته وایي هغه د ګیرې حدیث ماته وایي کوم ځای نه روایت د هغه ماته بیان کړه چې زه سبا ګیره پرېږدم مهرباني وکړه ته خپلې موضوع ته راځه د تا موضوع څه شی ده چې په کوم موضوع باندې ته خبرې کوې دا ماته د ښځو د نر فرق وکړه په هغه موضوع هم خبرې کوو هغې موضوع باندې به هم خبرې کوو د ښځو د نر فرق ماته وکړو حدیث راته ووایه درته زنګ وهمه زنګ درته وهمه هغه ننګ صاحب زنګ درته وهم ننګیال صاحب صبر وکړو ته ماته هغه حدیث ووایه چا نه روایت ده ته هغه حدیث ماته ووایه چا نه روایت ده چې ویلې صبر وکړه ته خو د ما یوې خبرې ته غوږ ونیسئ وارې غوږ مې نیولی ووایه راته زه درته وایم چې نن به د تا په موضوع زه له تا سره بحث کوم زه د تا موضوع ته نن راغلی یم سبا زه خپل کلیپ کوم زه خپل کلیپ لرم د صدیق الله الیاس په نامه باندې د ما کلیپانو ته راځه لو به زه کوم بیا به په هغه کې زه له تا سره بحث کوم نن زه د تا کلیپ ته راغلی یم زه یوازې د تا په موضوع باندې راغلی یم له تا سره په موضوع خبرې کوم خبرې ته غوږ نیسه خبرې خبرې باندې مه ځه خبرې ته غوږ کېږه د یو چا خبرې ته غوږ نیسه بیا وروسته ته خبرې کوه د ما کلیپ ته رالې بیا به ته له ما سره خبرې کوې نن زه تا سره په خپله موضوع باندې مخ دې پټي زه مخ پټو سره خبرې نه کوم مخ پټي چیرې چې هغوی سره زه خبرې وکړم هر وخت چې ما څنګه راځي دیني مسایل راوړي سیاسي مسایل راوړي اول د سر نه سپږې لرې کړه ښه تکړه شه بیا ما پسې راشو خیټالوژي به دلته نه استعمالی ښه د حیبتي خبرې به هم دلته نه استعمالی ما سره به د انسانیت له طوره غږېږي انسانیت له طوره انسانیت څه شته وایي راځو موضوع ته نور اخوا مه ځه انسانیت یوازې نور مه ځه نور اخوا ته مه ځه بس غلی شه زه تا نه اوس بل سوال کوم دغه دا اوبه چې په پاکستان باندې بندې شي دا به ښه خبر نه وي چې په پاکستان دا د افغانستان اوبه بندې شي وروره تا په سوال باندې ما سر خلاص اوبه د پاکستان هغلته ګټه موږ او تاسو ته کولی چې بندې سوی وای چې موږ او تاسو یو ور د غلامۍ له پنجې نه آزاد سوي وو موږ او تاسو نن د غلامۍ په پنجې کې بند یو اشرف غني غلامۍ کې یو که نه یو د غلامۍ خبرې پرېږده هغې کې یو که نه یو اوبو باندې خبرې کوو دلته آزاد دلته موږ دولت په هکله باندې بحث نه کوو چې دولت آزاد ده مستقله ده نه ده هر شی چې ده نه ده موږ اوس په اوبو باندې بحث کوو آیا اوبه
چې په پاکستان باندې بند شي، پاکستان ته به کومه خساره ورسیږي؟ ستاسو څنګه زړه ده د اوبه بندې سي که بندې نه سي؟ ګوره د موږ وطن افغانستان ده، د موږ د افغانستان په هر کونج، د افغانستان په هر وګړي باندې زړه سوځي چې اوبه بالکل بندې سي. په دې کې خو یوه خبره نشته، څوک به بندوي داسې نر به څوک پیدا شي بند به کړي. هغه احمدشاه ابدالي خو نن نشته چې بند یې کړي. د احمدشاه ابدالي په تخت باندې نن موږ ته غلام اشرف غني ناسته، نو اوبه به څوک بندوي؟ یاره ته خو ډېر کم عقل انسان یې. زه درته د اوبو خبرې کوم، ته بیا غني ته ځې او ته فلاني ته ځې، ته بستاني ته. احمق مه غږېږه ما سره سمې خبرې کو، سوال جواب راکوه. دلته ما تا ته وخت درکړی ده، په احمقتوب مه کوه، دلته خپل هغه اصلیت دې مه ښیه. زه تا ته د اوبو په هکله خبرې کوم، څوک به یې بندې کړي ووایه چې بندې دې سي. هاو دغه انسانیت غوندې خبرې وکړو، ټاپې مه لګوه. پلانی ده او بستانی ده، هغه چې هر شی وي. ما تر اوسه هغه ته ملا عمر ته چې نه دي ویلي، بیا زه ملا عمر پسې هم شروع کوم. زه نه د غني قصه کوم، نه د ملا عمر قصه کوم. زه یو آزاد سړی یم، غوږ ونیسه. زه یو آزاد سړی یم. زه د ژورنالست په شکل د افغانستان په هکله درنه پوښتنې کوم چې آیا که دغه اوبه بندې شي په پاکستان باندې، دغه اوبه چې په پاکستان باندې بندې شي، پاکستان ته به کومه خساره ورسیږي؟ آیا تاسو غواړئ چې د اوبه بندې شي په پاکستان که نه؟ دغه باندې را سره بحث وکړو. ته د غلامۍ ملامۍ خبرې پرېږده، د غلامۍ پلانۍ څه دي، فلسطیني دي بستاني دي، غلام خبرې پرېږده. دلته ما سره په موضوع باندې خبرې وکړو. صحیح ده وروره، زه د تا په موضوع خبرې کوم، خو ته د موضوع اصلي اړخ ته ما نه پرېږدې، ته د ما په خوله کې خبرې راپرېږدې. نه که نه، ته موضوع ته ته ځې، ته د غلامي ټکي پرېږده. غلامي ته هر کله چې ما د دولت په هکله باندې مسله راوړې چې طالبانو، ما یوې خبرې ته غوږ شه، زه د طالبانو په هکله ما یوې خبرې ته غوږ شه، زه د خبرې ته غوږ کېږم، د ما خبرې ته غوږ شه چې زه چې درته وایم. زه درته وایم چې هر کله ما موضوع راوړله چې راځئ اوس په د اشرف غني حکومت د ملا عمر حکومت سره پرتله کړو، بیا په هغه وخت کې ته ماته دا فتوا راکولی شې چې فتوا د تا کمې خوا نه صادرېږي. اوس زه تا ته د اوبو په هکله باندې خبرې کوم، ته ځې اشرف غني پورې نه خلې. زه تا ته وایم چې دا خبره ده، ته ځې بیا هغې کې لاس اچوې. زه تا ته د پاکستان په هکله باندې خبرې کوم. پاکستان زموږ دښمن ده. پاکستان اسلامي ملک دی، موږ تاسو دښمن بالکل نشي جوړېدای. موږ تاسو دښمنان امریکایي ملکونه دي، کوم چې له اسلام نه لرې دي، خو د اسلام دعوه کوي، یوازې په اسلامیت باندې موږ دښمن نشي جوړېدلی. ښه، پاکستان زموږ دښمن نه ده؟ نه. ښه، آفرین. دغه شی خپله غلامي څرګنده کړه، داسې خلکو ته یې وښیه چې تاسو نه اصلاح کېدونکي خلک هستئ. ښه، په دې کونړ باندې چې د پاکستان هغه بمبار کوي، دغه پاکستان آرمي چې په کونړ باندې بمبار کوي، دا کونړ کې چې کورونه ووهل، چې هلته نه اردوی نه بل شی، دا خلک چې وژني، د هغې خوا نه چې بمونه راځي، دا روا ګڼې ته؟ نه، بالکل یې روا نه ګڼم. دا یوازې د پاکستان شعار نه ده، دا په افغانستان باندې 43 ملکو دا بمباري شروع کړې ده. یوازې به زه پاکستان ته ګوته نه نیسم، دا ټول نړیوال راغلي دي، په افغانستان کې بمبارونه شروع دي، په افغانستان کې وژنې شروع دي. صحیح ده. زه درته وایم چې امریکا هم راغلی، بل هم راغلی، حکومت هم خلاف ده او هر شی ده، ټول شیان بد دي. زه تا نه دا سوال کوم چې آیا پاکستان په افغانستان کې لاسوهنه کوي؟ په دې باندې زه معلومات نه لرم چې پاکستان یې کوي که نه کوي. په څه شي باندې معلومات لرئ؟ زه په دې معلومات لرم، زه اوس په دې خبر یم چې په افغانستان د افغانستان ولس یو استقلال غواړي. ښځه دې کړې؟ ته ما ته غوږ شه، هغه د ستا کار نه ده، ته ما ته د اصلي په خپله موضوع له ما سره خبرې کوه. ګوره تا ما تا ته وویل ما سره په موضوع خبرې کوه، ته هم له ما سره په موضوع خبرې کوه، د موضوع مه وځه. زه تا ته وایم چې تا ښځه کړې که نه ده کړې؟ داسې ما ته وایه. ما نه ده کړې، تا کړې؟ ته ما نه ده کړې. ښه، ښځه دې نه ده کړې. صحیح ده، ښه ده. دا ماشوم څنګه دې خواته چنګېږي؟ دا څوک ده؟ کور د خود به ماشوماني سنګر سنګر کې تاسو په سنګرو کې ګرځاتلان یو. سنګرو کې تاسو ماشومان هم یې هلته؟ تاسو یعنې سیاست هم په سنګرو کې؟
ماشاءالله سیاست موږ ته له کورونو خدمت راکوي، جهادي خدمت یوازې په دې باندې نه ده. ماشاءالله ماشاءالله. سیاست تاسو سره په سنګرو کې پرتی دي؟ ما ته غوږ ونیسه، ګوره بې ادب الفاظ مه وایه. ته خو وایې زه سیاسي ژورنالیست یم او ته داسې بې ادب الفاظ وایې چې ماشاءالله سیاست اوس ماشاءالله بده خبره ده چې ما ته زه تا ته ماشاءالله ښځې خویونه دې نه کولی، ما ته په انسانیت خبرې کوې. ته د انسانیت له چوکاټه وتلی، ته بل وایې به کلیپ نه کوې، ځکه ته د کلیپ ماشاءالله مې درته ویلي دي. داسې شعار باندې لایق یې چې سوال کوې. دغه خپله بوجۍ شاته وتړه او د ننګرهار په کوڅو کې ګرځه، خپل سوالونه ټولوه. چې شی وتړمه؟ هغه چې شا بوجۍ دې وتړه، بس خپل سوال ټولوه، نور پې وشي کې کار مه لره. ته له سیاسته څه کریابه یې، ته له افغانستانه څه کریابه یې. دا بوجۍ وتړمه، دا ښې دا نه سپینه بوجۍ وتړه، نه دا سټیمان کې پراته یې، پاپړ هم ورسره ته خو ما ته وایې که نه چې دا بوجۍ وتړه. دا خو بوجۍ نه ده شاته مې، دا خو کعبه شریفه ده. د کعبې بلا در په سر کې کعبه په دا مرداره خوله مه یادوه. دغه د تا خدای په شرمونو وشرمې چې تاسو پاکستان نه سپانسر کېږي، تاسو ته پاکستان پیسې نه درکوي. دغه د تا تکه تکه کې دغه زور د تا په سیسي چې تاسو پاکستان نه سپانسروئ. وخورئ دغه په سر باندې. ما د دغه ګوره ته ما ته قاضي نه یې چې ما ته قسم راکوې. دا ته له اسلام نه یې خبر. په اسلام کې چې یوه ښځه بندي سوله په ټولو نړیوالو په ټولو اسلامي ملکو دا فرض ده چې هغه خلاصه کړي. نن دې ما او تا خوندې مندې په زندانو کې ناستې دي او ته بې غیرته د پاکستان خلاف یا د افغانستان خلاف یا د مجاهدینو خلاف کلیپونه کوې. تا ته هېڅ ضرورت نشته. یوازې خپل ځان په خپل ګریوان کې سوچ وکړه. د په سر باندې سپګنی دې مکې په سر باندې قسم وخوره چې تاسو پاکستان نه هغه نه اخلئ، پیسې نه اخلئ، افغانستان ورانولو لپاره. وخوره د دې مکې په سر باندې قسم وخوره که نه که غلام نه یې د پاکستان. غوږ شه راته اوس نو د دې مکې په سر د ما قسم یې که د ما یو مسیر یا د ما یو افراد د طالبانو یا یو دلګۍ مشر د ما د طالبانو د افغانستان د ورانولو لپاره دا کار کوي، د افغانستان د آبادېدلو لپاره، د افغانستان د یو ښه افغانستان راتلونکي افغانستان لپاره، د اسلامي نظام لپاره له هر چا نه د یو چا کومک ته نه وایي. که هر څوک له موږ سره کومک کوي موږ ورته وایي رادې صاحب زموږ ورور یې. ښه راځه خیر ورک که نور دې ته به رسو. ته اوس هغې خبرې ته به رسو. خیر د هغې نه به تېر سو. جهاد په افغانستان کې روا ګڼې د داخلي حکومت سره؟ او بالکل یې روا ګڼم. دی د کفر غلام ده، له کفارو سره یې ملاتړ کړی ده چې دا اوس بلحاله د امریکا په وتو د څومره زارۍ کوي، په څومره نړیوالو قوتو باندې وګرځېدله، نارې وایي چې د خدای په لیاز د قرآن په لیاز له ما نه مه وځه، ما د غلامۍ ټغر مه ټولوه، زه داسې غلام شم چې د ما په غاړه کې د غلامۍ پنجې پرتې. آفرین ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه آفرین ډېر ښه. هغه ده بالکل ورسره روا ده، یوه خبره نشته. بالکل صحیح ده ورسره روا ده. کم آیات و حدیث ما ته ووایه، د مغه آیات و حدیث له لارې ما ته ووایه. آیات نمبر ووایه. جاهد الكفار والمنافقین آیات ووایه. جاهد الكفار والمنافقین واغلظ علیهم ومأواهم جهنم وبئس المصیر. کومه سپاره ده؟ کوم آیات ده؟ ته څه کوې سپارې څه کوې؟ ته دغه د قرآن دغه آیات ته نه منې؟ اوس ته ما ته کوم آیات ده کومه سپاره ده؟ خدای پاکه داسې ما ته فکر وکړو زه یو بې علمه شخص یم، زه لاړ شم چې همغه آیات ولټوم که نه. خدای پاکه کومه سپاره ده کوم آیات ده؟ مهرباني نه ته ما ته دا ووایه، ته ما ته دا ووایه چې دغه آیات ده که نه ده. اوس ته ما ته وایې زه څه خبر یم دا آیات ده که نه ده؟ اوس زه څه خبر یم والکه؟ خو ته ما ته وایې چې زه یې قرآن کې بیا ولټوم که نه. اوس زه خو عالم نه یم، داسې فکر وکړو زه یو امپړ یم، داسې فکر وکړو چې زه یو امپړ یم، داسې فکر وکړو چې زه یو امپړ یم. ته قرآن راخلمه، قرآن مه راخله، ته قرآن مه راخله، ته مه راخله. تا ته د قرآن بلا در په سر کې ته قرآن په دا مردارو لاسو راخلې، تا ته د قرآن بلا در په سر کې ته د قرآن نوم په دا مرداره خوله اخلې. دا ګوره دا ټاپې لګېده. اوس ټاپې داسې وایه چې تیزنه د تا چې زده نه دي سپږنه داسې ما ته وایه چې وایه قرآن داسې ملا راته غوږ کې د آیات پچکاري کړې ده، زما زده نه ده، خو ته ما ته دا د قرآن آیات وایه چې دا په کومه سپاره کې ده په کوم. زه له تا سوال کوم، یو منټ ما ته غوږ شه.
زه له تا سوال کوم آیا ته د افغانستان جنگ روا بولې که ناروا؟ زه د افغانستان جنگ زه جنگ څه کوم حلال ګڼم یا حرام زه پکې نه یم زه حلال ګڼم که حرام دې کې زه هېڅ کار کې نه یم زه څه کوم زه نه فتوا ورکوی شم نه ته خپل شخصي نظر څه لرې چې حلال ده که حرام ده؟ وروره زه هېڅ شخصي نظر د جګړې په هکله باندې نه لرم زه څه کوم جګړې کې زه ملا نه یم چې فتوا ورکړم هېڅ نظر نه لرم نو ته چې د جګړې په حکله نظر نه لرې څه ګلمانه د جګړې په حکله نظرونه ته خو غواړې؟ فتوا ورکوې فتوا ورکول د چا کاري فتوا ګوره ما فتوا نه ده ورکړې زه له تا سره په یو شخصي نظر باندې اخته یم زه د ټولو افغانانو په حیث فتوا نه ورکوم زه له تا سره په شخصي نظر اخته یم ته هر وخت کلیپونه کوې د افغانانو په ضد یې کوې ته د پاکستان که د هر چا غلام یې ته د انډیا ایجنټ یې چې د افغانانو په خلاف باندې پروژې اکماله یې ګوره هسې ښې د پاکستان ټاپه را باندې ولګه پاکستانیانو ته هم چې چی وایي دا وایي دا د هغې انډیا ایجنټ ده ښه بل سوال در نه کوم جهاد څه شته وایي دا د جهاد کلمه څه شي معنا ورکوي دا جهاد دا ته ماته وایې که نه چې ته وایې جهاد موږ واګڼو دغه جهاد د څه شي نه اخیستل شوې ده او دغه کلمه د څه شي نه اخیستل شوې او د جهاد خپله تعریف که څه معنا ورکوي جهاد ماخوذ له جهادن څخه ده جهادن وایي کوشش او سعی جهادن څخه ده یعنې دا کومه کلمه ده پکې وروره د تا موضوع کومه ده ګوره زه یو جاهله سړي سره دا بحث نه کوم زه خپله عالم یم زه خپله عالم یم با عمله بل مې راګیر خان د ما ګوره په ناکامي راغلې خاندې به زه ورک که دا هم نه سوی چې جاهدون څخه اخیستل سوی ده زه به یې درته واضح کړم جهاد معنا جهادن څخه جهادن ګوره جهادن څخه ده جهادن څخه کلمه ده جهاد وی اصلا جهد کولو ته یو چیشته یعنی جهد کوشش کول یا مبارزه کول هغه دا معنا نه ورکوي چې ته هغه یا توپک راواخلې نفر وولې هغه کولی شي چې ته خپل نفس سره یې وکړې هغه کولی شي چې ته مثلا کولی شي چې مثلا د سترګو په وړاندې استعمال کړي کولی شي چې د دښمنانو په وړاندې هر چی شي سره چې تا مبارزه وکوله هغه دې قابو که د خپل تصرف لاندې دې راوسته دې ته وایي جهاد هغه که په هر له لحاظه که قلمي که هغې بې فرق لري ښه زه ورکه دا خو دې واضح نه کړه دا ماته وایي دا کفار په څو قسمه باندې دي وروره چا سره جهاد روا ده چا سره مکروه ده چا سره مستحب ده چا سره فرض کفایي ده چا سره فرض عین ده دا راته خلک پوه شي چې ستاسو جهاد سپېڅلی ده تاسو په یو څه پوهېږئ جهاد کوئ بالکل زه به د دې تعریف ټول مکمل درته کوم ته ما چې غوږ شه له ټولو نه لومړی جهاد له هغه چا سره فرض عین او ښه مضبوط او خوندور جهاد ده چې د افغانستان یو فاسد نظام یو فاسد حکومت ته دغه فاسد نظام له مخه وړل او ورکول دا له ټولو نه افضل جهاد او افضله طریقه ده ځکه دا منافقین د خدای پاک دي دا د اسلام دښمنان دي دغه مخ له مځکې ورکول اصلا فرض عین ده په ټولو افغانانو بیا په ټولو مسلمانانو باندې بیا خاص کر د تاسې یهودیانو باندې ورکول دا په موږ او تاسې باندې لازمه ده او خامخا به مو ورکوو خان د ما په ده به نو تاسو د خدای په ده به خانمرګي نه کوي نو دا به نو څنګه تاسو ویډیو شیر کړئ ډېرو نه ډېر ځای کې شیر کړئ د طالب توله خلک ټول دغه شی دي ښه عموما راته وایه وروره عموما راته وایه جنرال راته وایه قربان دې شم تا خو فتوې ورکړې چې خو زه ما دی تا خبره روا وګڼله او د حکومت په هکله او خلک ووژئ بمونه کېدئ ځانمرګي وکوئ خرمرګي وکوئ ځان وژنئ حلالې کوئ دهشت یې کوئ وحشت یې کوئ د اسلام نوم په نړۍ کې وشرموئ ما ته جنرال وایه چې جهاد کفار په څو قسمه دي چا سره جهاد روا ده چا سره مکروه ده چا سره فرض عین ده چا سره فرض کفایي ده دغه راته جنرال وایه چې موږ پوه شو چې هغه د تاسو دا خبرې رښتیا دي مهرباني ما واره درته وویل چې له اهل اسلام نه یا اهل کتاب نه چې مشرکین هغو سره جهاد فرض ده بیا له منافقینو سره جهاد فرض ده غوږ ونیسه چې خاندې بې عقله انسانه
وګورئ تاسې وګورئ چې دا سړی په خبرو کې ملامت راسي بیا خاندي پالتو خاندي ګوره ټول خبر سي چې دا یو جاهله یو ناپوهه بدعقله د کفر غلام دی ټاپه ولګوه ایجانټ د ټولې نړۍ ټاپه دې ولګوه ایجانټ انسان ده سپګنه تاسو نه خري بیجېږي خلاف باندې لا ویډیوګانې تیار وه سپګنه خلاف باید ټول مجاهدین مبارزه وکړو او د ما شخصا نظر دا ده چې هر ځای کې ته بلمانه نشي خلاصېدلی موږ مسلمانان مجاهدین طالبان هر وخت تاسې په کوشش کې یو ځای به تاسې له موږه خلاص نه شئ ولو که تاسې په داسې بنګلو کې چې هغو بنګلو ته هېڅوک در تګ لارې نه لري ګوره که تا کې عقل منطقي که ته هیبتي ځناور نه یې که ته سپګن نه یې ته ماته د علم له لارې واضح که درته وایم چې کفار په څو قسمه دي ته ماته کفار یو ځل واضح که مشرک دي که عین دي که مشرک دي که عین دي ته ماته کفار واضح که چې په څو قسمه باندې دي و ته ماته یې واضح که څنګه د طالبانو په وخت کې هندوان په افغانستان کې موجود او طالبانو دې نه وژل دا هندوان هم کافر دي ولې نه وژل ته یې ماته واضح که کفار په څو قسمه دي ګوره هغه طالبانو چې وو مثلا لکه طالبانو ته تسلیم هغو ته طالبانو ته خپل ټیکس ورکول لکه حضرت خالد بن ولید رضی الله عنه سي او کفر ستاسي یا مخ ته ټیکس کوي کفار واضح که په څو قسمه دي کله سي واضح کول سپګ باندې بند کوم زی خپل کار وکړه سپګ دلته مخ خوشي کوه فقط ماته واضح کولای شي کنه چې کفار په څو قسمه دي مهرباني ما یوه خبره ته ټول اورېدونکي او تم غوږ ته یوه خبره درته کومه ته خو سې غول خورې خبره کوې زه د سپګنې زوی تا په دې جهاد کې درته غین تخته که مردګه وه ای د سپګنې بچیه چې ته داسې جهاد په افغانستان کې روا ګڼې د خرې زو په خبرو باندې پوه نه بیا خلک وایي ته دې ته کنځلې کوې اوس زه به دې ته کنځلې نه کوم